یاد وساتئ دا میاشت 24 غنټې وي 10 ورځې یا 29 ورځې چې څنګه سحر ادب دی داسې ماسپخین دی چې څنګه ماسپخین داسې مازدیګر دی چې څنګه مازدیګر داسې ماښام او چې څنګه ماښام ادب دی داسې ټوله شپه ادب او قدر دی او بیا چې د دې میاشتې قدر او ادب کوي بیا واوره دا یو حکایت په بغداد محله کې یو سړی و نوم یې و محمد مسلمانو د به ټول کال د مونځ او داس پته نه لګېده ګناه کې به دا ټول کال تېرولو خو کله به چې دا میاشت راغه بیا به صفا جامې واغوستلې او ټول هغه کارونه بیا پرېښول چې دې نه علاوه په نورو میاشتو کې بیا کول او خپل عبادت تلاوت ریاضت بس دا شای چا سره خبرې نه بس خپل عبادت ما عزت من الله رب کریم ته راضي وګرځېدلو چې کله مړ شو چا تپوس ته وکړو ما فعل الله بک الله څه معامله در سره وکړه وې د رمضان شریف ادب احترام په صدقې باندې الله ما ته بے حساب بخنه وکړه دې میاشتې ما ادب وکړه صدقې کوئ خپل اهل و عیال باندې نبی علیہ السلام فرمایي په دې میاشت کې ورکړه داسې دی لکه په جهاد کې ورکړه دی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي په خپل کور والو باندې څوک صرف ولې نه کی الله بدتا د جهاد کې خپل مال صرف کولو الله په لار کې ورکولو ثواب عطا کوي په یو ګلاس اوبو باندې په یو کجوره باندې د یو غلام آزادولو ثواب ملاویږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل تاسو کې څوک داسې شته چې دی په بل مسلمان باندې روزې ماتې وکړي غربت زمانه وه صحابه عرض کې قربان مونږ خو دومره وس نه وینو مونږ دومره وس نشته الله محبوب ورته فرمایي دومره خو کولی شي چې څوک چاته یوه کجور ورکړي یا یو ګیلاس اوبه ورکړي وایي بلکل وی دا ثواب د اخ سړی دی چې څوک چاته یوه کجور ورکي یا یو ګیلاس اوبه ورکي دې روزهداري چې څومره ثواب کیږي الله به دغه انسان ته هم دومره ثواب عطا وفرمایي او که بیا څوک په چا باندې په مړه خېټه خوراک وکړي روزې ماته پې باندې وکړي نو الله به بې حسابه بخښنه ورته وکړي فرمایي په دې میاشتې کې الله خپلو بندګانو باندې خصوصي کرم کوي خصوصي کرم څه شی دی الله په آسمان دنیا تجلی غورځوي خصوصي نظر خپل مخلوق ته کوي رحمت نظر مونږ خو اینی ټایم دی الله په نظر کې یو سیکنډ دپاره هم الله نه پټېدای نه شي دا زموږ ایمان دی خو رمضان اولنۍ شپه چې راشي الله خپلو بندګانو ته رحمت نظر فرمایي